جار سالار جار اتله جار شهیده تا بری یوړی د وخت له دې یزیده سر دې وبایلو خو چاته دې کیسې نه شو تا له هوډي که د قسم تا له ضده په نه شتون دې لر او بر پښتون یتیم سو پښتونخوا هم خړه ښکاري ستا بېدیده ته چراغ وې ته رڼا د تورو شپو وې ته تالار وې ته اتل د پښتنو وې ظالم پرېکړې بازه ستا هغه وزري چې سفر دې پرې کاوه تر لرې لرې ټول ړانده بې لاس او پښو سو سره پاته پرې یې نه شوې ستا خبرې ملغلرې ستا ځواني یې د لاحد خاورې ته یوړه سترګې ډکې شوې له نم د هر ملګري بس یو ته وې چې اسره زموږ د زړو وې ته تالار وې ته اتل د پښتنو وې نه به بل بیا پر دنیا باندې پیدا شي نه به ستا غوندې غږ وکړي نه به راشي نه به چې به راج کوي د خوار ولس پر زړونو چې به بیا هر مظلوم ته په خندا شي چې به ستا غوندې تاریخ نړۍ ته پرېږدي چې به ستا غوندې شهید د دې دنیا چې هم د امن هم اواز د یو کېدو وې ته تالار وې ته اتل د پښتنو وې اورې راسه و راپاڅه له کفنه نوره نه کوې د خپل وطن پالنه ضرورت دی ورته وکه سپینې نه ته نسې خوړای ماته له دښمنه څیرې شولو تار په تار زړېږي بر ته جوړ ته د مظلوم ګریوان له ستنه ټول ړانده سو ته مو تور د سترګو دوو وې ته تالار وې ته اتل د پښتنو وې او تا چې پرې شو له کاروان سوله لار ورکه دونې زر دې حق باید نه و نازکه او بې له تا بې لاسو پښو سو سره پاته بې لاسو پښو سو سره پاته نه منزل شته نه منزل ورته کوای شو او چې ساتنه دې د وینو په بها کړه نر شهیده خود به ویاړي په تا مځکه کاش په منځ کې مو میلمه د څو شېبو وې ته تالار وې ته اتل د پښتنو وې ته تالار وې ته اتل د پښتنو وې